یو خور سوال کړی دی چې صلات الحاجه د حاجت لپاره دوه رکعته کول دا به څو پیری سړی کوي او کله به کوي څه ټیم به کوي؟ الجواب صلات الحاجه د حاجت لپاره مونځ کول د دې په باره کې والعلم عند الله چې څومره حدیثونه راغلي دي هغه ټول یا ضعیف دي یا منکر دي. یو صحیح حدیث هم دې باره کې نه دی راغلی چې د چا څه حاجت وي نو هغه دې دوه رکعته مونځ وکړي. دې باره کې څه صحیح حدیث نه دی راغلی، نو ځکه موږ دا وایو چې صحیح حدیث نشتی نو موږ سره بله طریقه شتي که نه؟ بله طریقه څه ده؟ لکه اوس ګوره، لکه سات مخکې موږ وویل د اذان او د اقامت په منځ کې دعا قبلیږي، په سجده کې دعا قبلیږي، د جمعې په ورځ داسې ټایم دی چې دعاګانې پکې قبلیږي، روژه ماتي ټایم کې دعا قبلیږي، تهجدو په ټایم کې دعاګانې قبلیږي. الله وایي ادعونی استجب لکم، زما نه غواړئ زه به درله درکم. ستا چې څه حاجت ته دي ټیمونو کې الله نه غواړه. خو د دې دپاره دوه رکعته کول، یو روایت شتي امام ابن ماجه رحمه الله راوړی چې هغه سندن کمزوری دی. امام ترمیزی رحمه الله وایي د دې په سند کې یو راوي دی چې د هغه نوم دی فائد ابن عبدالرحمن، او دا کمزوری راوي دی. هغه حدیث کې دادي پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه داسې نقل کوي، وی من كانت له حاجه الى الله او الى احد من خلقه، د چا چې څه حاجت دي د الله نه غواړي یا د مخلوق نه، فليتوضا وليصلي ركعتين، نو دی دې چاردام وکړي او بیا دې څو رکعته مونځ وکړي، دوه رکعته، او بیا یو دعا ذکر شوې ده. نو دی چې د الله نه بیا څه غواړي الله به ورته ورکوي، که هغه دنیاوي سي او که هغه د اخرت سره څه تعلق ساتي. خو دا حدیث سندن څه دی؟ کمزوری. دې معنی باندې چې څومره حدیثونه راغلي دغه کمزوري دي. نو صلاة الحاجه د حاجت په وخت کې دوه رکعته کول دا نه دي ثابت. والله اعلم.